السلام علیکم ملګرو، زه هم شهزاد احمد. تاسو راځئ ما د ذوالفقار کې ویډیوز نه نیخ په نیغه باندې غپ شپ لګاو، ټوکې ټکارې به کوو، مستی به هم کوو، مسخرې به هم کوو، یو بل به خانده او خوشحاله به. مسافری ده که نه، په مسافرۍ کې چې یو بل نه خوشحاله نو بیا خو کار نه کیږي که نه. انو ټوپک مې راوړی دی نننی ټوپک په پروګرام کې، مسافري څنګه د ملګرو او څه پیغام ورکول غواړئ خپلو کشرانو له. نو که چاسو خپل پیغام خپلو کشرانو ته رسول غواړئ نو کمنټس کولی شئ، مونږ سره کمنټس په لیکه باندې راتلی شئ نیخ په نیغه باندې. او که نه، نن مې لږ طبیعت برابر نه دی، نو ناسازه غوندې کې یمه، خو زه ما وی راشي چې پروګرام وکړمه مینورو ته. او که نه تاسو خو به نه خفه کوو که نه. وزیر زاده راغلی دی مونږ سره پروګرام کې. وزیر زاده هاي، ډیره ډیره مننه. حسین احمد، ستا د ایډۍ څه نوم دی؟ نو زما د ایډۍ نوم دی شهزاد احمد. محمد طاهر وایي چې زبردست یار، یو جهان مننه. شیراز علی خان وایي چې سلام علیکم. السلام رور جانه. او که نه ملګرو، والله چې مسافري څنګه ده؟ او که نه محمد الیاس وایي چې ډېره ګرانه ده، وایي نو ډېره ګرانه ده، څه پیغام ورکول غواړي؟ پښتون اشنا د پروګرام کې هرکلی وم، وایي څنګه چل دی؟ نو ټیک ټاک رور جانه. عبدالخالق وایي چې یار، سبا روان یم، سم خفه یم. او چرته کې یې رور جانه چې سبا روان یې او چرته روان یې؟ وایي که الله جیاز خراب کړو پاتې شمه، نو والله چې رانه پاتې کېدی نه شي، ښه دغې مسافرۍ ته به راځي. او که نه خجي خیر شروره. ناصر شرور وایي چې خیرسن وروره، څنګه یې؟ ټیک ټاک یم، د دوبۍ نه یې. دوبۍ کې کوم ځای کې رور جانه؟ عبدالله جبار وایي چې بهرام، السلام علیکم. وعلیکم السلام. بحرین، السلام علیکم. وعلیکم السلام. مقبول وزیر وایي چې سلام ګرانه. وعلیکم السلام. ابوذر وایي چې السلام علیکم ګرانه، د څه وخت دی ورکې؟ او که نه وعلیکم السلام، ډیره مننه. قادر یوسفزی، ډیره مننه. عبدالجبار، یو جهان مننه. وکاس ګران، ډیر ګرانه ده. وای نو وکار خان وایي چې ډیره ګرانه ده، مسافري مړه ګرانه نه ده یاره. او که نه مسافري اسانه ده، خو ګوره یو خبره درته وکمه، د بل د پیس د جیبه پیسې ستل ډیر ګران کار دی. څه پیغام ورکول غواړئ مینهوالو ته، ملګرو ته؟ نو تاسو ماته کمنټس کولی شئ نیغ په نیغه باندې. ملګرو ته به درخواست هم کوم چې پلیز مونږ پروګرام شیر کوي، دا پروګرام شیر کوي چې ویورز نور هم راشي. احمد شاه وایي چې مسافري ورکه کړه، روکه کړئ که چېرته مړه، مونږ خو مسافرۍ ورکړي یو که نه. او که نه امتیاز خان وایي چې اسلام یارانه، یارانی زما د پیغام دی چې زمونږ کشرانو ته وایي چې مسافرۍ له نه راځي یاري، څوک یاره غریبانان خلک دي که نه. او که نه راتلل وایي یو خبره ده که نه، وایي که چاته وایي چې لکه مسافري سخت ده، نو وایي خپله یې وګټلې او په مونږ باندې اوس دا پیرزو نه دي. او که نه محمد طاهر وایي چې بیمار یې. او که نه یاره، لږ مې طبیعت ناسازه غوندې کېدی. عابد تاسو یمن، ډیره مننه. او امیر خان وایي سلام جی، بس د ملیشیا ته مه راځئ، نور چې چرته ځئ نو ځئ، خو ملیشیا ته مه راځئ. هلکه د سعودي وایي چې سعودي ته مه راځئ، او د دوبۍ خلک وایي دوبۍ ته مه راځئ، او ملیشیا وایي چې ملیشیا ته مه راځئ. نو دا خو ډیره ګرانه نه شوه یاره، ډیره ګرانه شوه که نه. او که نه نصیر شاه وایي چې مسافري ډیره ګرانه ده، والله چې اسانه ده مړه، داس څه وایې. آرام سیب ټی آی، ډیره مننه. سراج الدین وایي چې سراج ملنګ، زبردست، زه یو خبره کول غواړم ټولو مینهوالو ته، مسافري خو ګرانه ده، خو چې کومه خوشحالي په تلو وخت کې وي کور ته، د هغې خوشحالۍ نه بیا سړی څنګه وي؟ والله چې هغه خوشحالي مزه کوي. ناصر د وشي د شارجې نه، ډیره مننه ناصر شاه وروره.
سید قمر وای کنه چې سلام علیکم سلام اکیف الله وای چې سلام جی اکیف د سعودي کیف اکیف الله د سعودي عرب نه او وعلیکم سلام کوم ځای کې روزنه په سعودي عرب کې سراج الدین وای چې سراج ملنګ ورګځه یار فضل داد بنگش مسافر ابو زبی سلام علیکم وعلیکم سلام روزنه سیف الله وی اسلام علیکم وعلیکم السلام مدثر خان وی اسلام ګرانه د سارجینا وعلیکم السلام عمر رحمان وی کنه چې ډیر وخت ورکه خلک ای هی الک زه ورکه نیمه مړه هر ورځ راځم خو ستا ځان رکړه دې کنه او کنه سراج الدین وی چې سراج ملنګ زبردست ډیر مننه او ورپسې راغله د رفیع الله وی لسته پکې کمی وی خو مازیګر دې پکلی وی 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 نو د ترکی نه دې نو چرته پکې لس کمولی شي هغه خبره لس خو دې ورسره نور هم سیوا کړي دي دور کیله ورپسې تلی او که نه واصف الله زما ډېر ګران رور دی واصف الله راغې پروګرام کې هرکلی ورته وامه هرکله راشي والله چې نن مې طبیعت ناسازه دی او مزه نه کوي که نه او والله چې تاسو ته هم اندازه لګي که نه لګي واصف الله السلام علیکم السلام ګل محمد ډیره مننه ملنګ جان ډیره مننه وعلیکم السلام او سراج الدین ډیره ډیره مننه ابوذر وای چې مینه مینه او بس مینه ورکه او کنه مونږ خو بس یاره خلکو باندې مینه شیندو کنه او کنه نصر الله وای کنه چې سلام علیکم سلام رور جانا امتیاز خان وای چې وای وای توبه توبه مسافری وای وای نو ولې الکه زړی درته والی دس خان لیونی خان وی سلام ولی شینا وعلیکم سلام رور جانا آدم خان رمانی وی اسلام علیکم وعلیکم سلام او ډیر عجیب س واصف الله چې ډیر عجب سړی څنګه پوه نشم رور جانا والله چې پوه نشم سراج الدین وی بیٹیا اسلام علیکم وعلیکم السلام بلال خان وی اوکی جی ډیر مننه ام رفی بنری وی مسافری شلیدلې کټ دی مال شلیدلې کټ مال وای وای نو مسافری شلیدلې کټ ته مال شلیدلې کټ کې ناراضي خوونه او کنه عامر خان وجه کاکا جی ته سلام علیکم سلام مور واره په خیر راغلې اسلام اسلام خان وی سلام علیکم اسلام زبی الله وی چې مدو سلام کوم او کنه وعلیکم سلام زبی الله ورو ډیر مننه ناصر شاه وای کنه چې څوک په رضا د ملک نه ځي او یا ډیر غریب شي یا د یار د غم سینه وای وای نو وای وای نو امریز خان وای کنه چې خپل خاوره د جنت په شان خوګه ده خوګه وی ګینه وکړه تجربه که مسافر شو امریز خان صابر د خیبر پختونخوا نه ډیره ډیره مننه امریز خان رو تا زما هغه شی وروره سیلو کنه تا ته چې ما یو څیز یاد کړو چې دا به کلي ته وروړی سید الله وای چې خان دی را پسې وای ګران دا ولې دا ولې دا ولې دا وی تا تا شاګر الله اسلام ان دبي وعليكم السلام بلال خان وای تھینکس ډیر مننه عثمان علي وای چې مسافر ډیر ګران د عثمان جادونا پروگرام شیر کی مینه والو پروگرام شیر کی پروگرام شیر کی ټاپک مې راوړې د ملګرو ته مسافر ته مسافر ته مسافری څنګه د ملګرو او څه پیغام ورکول غوړې خپل کشرانو ته تاسو به ما ته کمنټس کوئ زه به کمنټس پړاووم تاسو پیغام به خپلو وړو کشرانو ته ورسوم د فیسبوک په لیکه باندې نیخ به نیغه باندې او که نه طارق شاه وی سلام ورو وعلیکم السلام سمیت جان وی که نه سلام السلام علیکم لالا زه لندن څخه پروګرام ګورم وی وی نو ته خو ډېر لرې مسافر یې روزانه دا ولې محمد طاهر خان وچې ته په کوم ځای کې نو زه هم په سعودي عرب کې یم کنه او کنه درخواست کوم ټولو مینهوالو ته چې پلیز پروګرام شیر کړئ پروګرام شیر کړئ پروګرام شیر کړئ کنه وقار خان وچې ډیر ښایسته پروګرام دی او کنه نو چې پروګرام ښایسته دی نو وقار خان ورو پروګرام شیر کړه اسمت شینواری وای کنه چې سلام ټو الف پېښور وعلیکم السلام او سراج الدین السلام علیکم وعلیکم السلام او به جان وی چاله که محرم دی دا ساز بند که خفه نشی نه خفه کیگم رور جانا او کنه چه تا خفه نشی نو
نبی زمان وای چې سلام علیکم سلام، محمد شاه وای کنه چې سلام علیکم وعلیکم سلام، سراج الدین وای چې یار فضل داد بنگش پلے کا، فضل حیدر وای چې سلام علیکم څنګه یې وروره، پټولو مسلمانانو ته سلام او د مردان نه واخله تر کاټلنګ او شموزی پورې سلامونه، وعلیکم سلامونه، هلکه ډېر اوږده اوږده سلامونه دې راوا نه ستیل او کنه. واسف الله بالکل جی تلے اوما خو عمرہ میں نہ دیکھے طواف و بس طواف میں ہم نہ دیکھے صرف نفلنا او عبادتنا او گنا عادل خان و جڈیرا مزہ کی ڈیرا ڈیرا مرنا رفیع اللہ وے گنا چ جانان لاڑے مسافر شوی جانان لاڑے مسافر شوی انگار کی ناست یما وے ہوئی انگار کی ناست یما دغم جڑا کھوما ترکی نہ ډیر لری لری نه مرا کوي کنه کمنټس نه بیا مې زړه خفه کیږي در باندې کنه او کنه سویل بنګ شوي کنه چې زما او زما او کبیر او علی جان د طرف نه سلامونه قبول کا، وعلیکم سلامونه رو جانا په خیر راغلی ستړي مشي هر کله راشي. ټولو مینوالو ته درخواست کوم چې پلیز پروګرام شیر کی، پروګرام شیر کی، پروګرام شیر کی خپل مینوالو سره خپل ملګرو سره. نن خو ډیر والله چې طبیعت مې برابر نه دی، خو ما وی چې یار خپل مینوال چې کوم زمونږ ویورز دي زما چې کوم خوښیدن کې والدي هلکه عجیب سړی نو عجیب سړی نه واسف الله رو رسنګ عجیب سړی دا راته ووایه کنه. رحیم وزیر وی السلام علیکم، مسافر رحمان گل وزیرستان ډیر مننه، عادل خان وی سلام څنګه یې وعلیکم السلام ټیک ټاک یم، ملنګ جان وی ابوظبی نه سلام وعلیکم السلام، واسف الله عجیب سړی څنګه یم وروره، مشتاق احمد وی چې خسته پروګرام ډیر مننه، سید الله واه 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 بلا ټول واه نشم ویلې کنه. مشتاق احمد وی چې ستا آواز نظر شم، خاجی ورپسی عمر رحمان وی ډیر مننه، ورپسی عادل خان وی یاو کنه، او فرحات سایل وی جسنګ یار ټیک ټاک یم، ضیاء الرحمن وی نایس ډیر مننه، بخت منیر وی چی ګډ نایس ډے، ډیر ډیر مننه کوم د ټولو مینوالو چې کوم ملګری زما آواز اوري زما غږ اوري او زما پروګرام خوښی، نو هغوی ته به درخواست وکړم چې پلیز دا پروګرام شیر کړئ خپلو مینوالو سره، خپلو ملګرو سره، او خپلو خپلو رونو سره کنه. او کنه خان لیونی خان وچ ډیر ښه زبردست ډیر مننه روزانه، خانزاده کراچۍ نه راغله دی یاو کنه، کراچۍ دا مسافر خونې کنه روزانه، او کنه کراچۍ کې خپل وطن کې الله دې خپل وطن کې لره همیشه د پاره خپل بچو سره او خوب خوشاله سره. اخجی اختر علی خان وچ اختر علی خان، عمر خجی عمر رحمان وی هاي ډیر مننه، اتا الله وی کنه چې السلام علیکم خان شارج، اتا الله خان شارج نه مسافر، وعلیکم السلام رو په خیر راغلی ستړی مشي هر کله راشي. او رز بیا لګیا یم تا ته څه تکلیف کوي نو ویل شي ښه او کنه، خفه نه یم مړه والله چې په سر مې لږ درد دی کنه او کنه، واسف الله خفه کېدل زمونږ په کاتو کې نه وي، خو چې کله په سر درد وي نو بیا خو پکې څه نه څه هغه وي کنه، خفګان پرز باندې مونږ نه یو پیدا رور چا نه، الله دې نگی چې په کوم ورځ باندې زه خفه نو په هغه ورځ باندې خو دې الله نگی چې یا خبره بیا به زه په پروګرام ته هم نه راځم او کنه. اسماعیل وی ډیر خډیر مننه، مسافر ډیر آسان ده وای وای، نو عادل خان سما خبره دې وک کنه، امر اس خان چې هغه نه دی راغلی، اوکی جی زب ورته نن و مخه او کنه. شیرزاده وی چې سلام څنګه یارو، زه د داود څنګه د ډیوټۍ نه داودۍ نه کسه مطلب پوه نه شوم که د دوبۍ نه. مصور صاحب وی چې مصور صاحب راغی پروګرام کې وترکلی وم، وایي کنه چې سلام وروره څنګه یې، زه ګوره ستاسو ریګولر یم، ټوپی ټوپۍ نه، او سبا زمونږ میچ دی دواره لکوه وای وای، نو که زمونږ به دوا وانو بس خدای دې خبره ده کب تاسو ته درکي که څنګه که څنګه. مصور صاحب والله چې مونږ ځان سره نه اخلي، ما ځان سره په ټیم کې نه شاملې، ښه بیټسمین هم یم وګوره، ښه بالر هم یم ښه او کنه، کچرې وچلیدم نو بیا 50 او کچرې ونه چلیدم نو خو بس بیا صفر، نو او وکټې خو انشاءالله چې کوم دنو اوور کې درې وکټې چینی نو بس بیا خو خوند نه راکوي کنه او کنه.
عمر رحمان ډیر مننه، محمد امین سلام علیکم، سلام رحمان وزیر وی سلام علیکم، مسافر رحمان گل وزیرستان ډیر ډیر مننه، حضرت حسین وای کنه چې سلامونه منظور کا، رورا مونږ دوبی کې د اجمان کیو او وای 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 نو گل زمین او حضرت حسین او حضرت علی درته سلامونه وای. وعلیکم السلامونه اجمان کې کوم ځای کې رورا؟ اجمان کې خو زما ډیر خاص دوست دی، ما په خپل هم په دوبی کې وخت تیر کړی دی، راغلی ما اجمان کې مې هم لږ وخت تیر کړی. ښه وکار خان چې ډیر ښایسته خبرې کوي او کنه ملګرو، دا راته وایي چې مسافري څنګه ده ملګري، او ملګرو مسافري څنګه ده ملګرو، او څه پیغام ورکول غواړي خپلو کشرانو له؟ سید رحمان وایي چې ټایم څه پته دې نه لګي، مړه څه وکړم یار، ره والله چې کله بیا زمونږ کار را پیدا شي نو بیا خفه یم که نه. محمد طاهر وایي چې مسافري ډېره اسانه ده، نو بالکل واقعي خبره ده او که نه. عزیز وایي سلامونه، وعلیکم سلامونه. د باجوړ مازیګر وایي چې سلام وعلیکم سلام. اختر علی خان وایي چې کو هاټ کوټ گل گل ډېره مننه. ورپسې راغلی د زکریا خان وایي چې سلام جی وعلیکم سلام. ټولو مینهوالو ته درخواست کوم چې پلیز زما دا پروګرام شیر کړي او ما ته ووایي که نه چې مسافري څنګه د ملګرو، او پیغام څه ورکول غواړي خپلو کشرانو ته، چې کوم ملګري مسافر دي په سعودي عرب، په ملیشیا، په ترکیه، په دنیا په کوم ګوټ کې مسافر دي، هغه څه پیغام ورکول غواړي خپلو کشرانو ته، نو کمنټس کولی شئ ما ته. خانزاده وایي چې مسافر مشه خانزاده او که نه، الله دې مسافر مکه ګورې، صرف په بل وطن کې نه ګورې، په خپل وطن کې هم مسافري ښه نه ده که نه او که نه. خوشحاله اوسې، آباد اوسې خانزاده صاحب. فضل امین وایي چې سلام علیکم وروره. وعلیکم السلام. محمد طاهر وایي چې کیسې کې په کوم ځای کې یې؟ والله چې اوس خو څوک ضیافه سره ولاړې وه، څوک ضیافه. واسف الله وایي چې اسې تللی وې ظالمه، نه کنه د مونځ مینځ د جمعې مونځ ته هلته تللی وم ورور جانه، ما د جمعې مونځ کولو هلته کې. ډېره مننه. پرویز خان وایي چې پرویز خان سلامونه، ماشاءالله وعلیکم سلامونه. ابوذر وایي چې لایف از لاو دس مای میسج، بالکل زبردست میسج ورور جانه او کنه. امیر محمد وایي سلام علیکم. وعلیکم السلام. وسلم وایي چې ولې بیمار یې سر نه؟ مړه بیمار نه یمه کنه او کنه. ذاکر خان وایي سلام علیکم السلام. ابو جاوید وایي چې السلام علیکم. امیر خان په بکراسا او وعلیکم السلام، ډیره ډیره مننه ابو جاوید وروره. فیض الله وایي چې السلام علیکم استاد. وعلیکم السلام وروره، په خیر راغلی شاګرد وروره، شاګرد په خیر راغلی او کنه. نسیم وزیر وایي سلامونه ګرانه سره، ګرانه سره د ملګري سم سره د ملګرو. وعلیکم السلامونه. عطا خان له پروام کې هرکلی وم، هرکله راشي رور جانه. رحیم زاده شیرزاده پیټیا یو جهان مننه. د خار جانان چې په چینی مشپه، د خار جانان چینی مشپه شي، د خار جانان چینی مشپه شي میسجونه کوي، او مونږ د غرونو لیونی یو، سم د ماخامو دی یو او کنه. راحت زاده وایي السلام علیکم سعودي عرب مسافر ډیره مننه. باجوړی جنسی یې. وعلیکم السلام. سعودي عرب کې کوم ځای کې رور جانه؟ سیف زاده وایي سعودي افریقا سے سلام. وای وای نو ته خو ډیر لري پروت یاره، په تا خو مې ډیر زړه خفه شو او کنه. زه الله دې لږ را نږدې که خپل وطن ته، نو ځکه کنه چې خپل وطن او ګل وطن. مسافري څنګه ده مسافرو، څنګه ده مسافري؟ ستاسو ماته دا وایي چې مسافري څنګه ده، او څه پیغام ورکول غواړي خپلو کشرانو ته، نو کمنټس وکړئ ماته نیغ په نیغه باندې، زه به ستاسو کمنټس ستاسو پیغام به رسول غواړم مینهوالو ته، خپلو خپلو مینهوالو ته. نو درخواست کوم ټولو مینهوالو ته چې پلیز زما د پروګرام شیر کړئ، داسې مه کوئ که نه او که نه. سید عمر وایي چې ښه که نه شیر یې کړو او که نه. اختر علی وایي واو ډېره مننه. مدیر وایي چې آی لو یو ګډ بای بای. هدایت خان وایي سلام ګو نواز ګو. وعلیکم السلام، بہت شکریہ یار ور جانا. نور برکی وایي چې سلام وروره، زه د دوبۍ نه تا خو ویل چې هر ماښام به دې پوښتنه کوم، والله چې کوم دی که نه او که نه. تا خو ویل چې هر ماښام به دې پوښتنه کوم، تشوی بدل که ستاسو کلي کې ماښام نه راځي. والله چې زمونږ په کلي کې ماښام چرته راځي وروره؟ ماښام خو نه راځي، ماښام خو دلته سحر وي که نه او که نه.
سید زید وی چې سلام علی سید زمین سوادی وی سلام علیکم سلام محمد اسحاق وی چې هاي سلام اوکے سید بچا وی چې ډیر خ ډیر مرنا عادل خان وی چې مونږ خو خوشاله یو خلق اوم خفه خفکه وی وی نو خلق خو نه خفکه یم رورا اسرار عادل وی چې بیا په خیر راغلی او کنه او ډیر مرنا ته په خیر راغلی رورا لکه مصطفی ډیر خبره مکه وخه ګوره ولا چې زمونږ د زړه سره خوته داسې خبره وکي چې دا زړه ما درنه تور شي کنه او کنه ادنان خر وای کنه چې د پاکستان د پاکستان او د افغانستان په بارډر باندې په ډیوټي ستاسو پروګرام اورم پاکستان آرمی خپل دواګانو کې یاد ساته ستاسو د لپاره ولاړ یو تورو تیارو کې نو یو جهان مننه کوم ادنان خان والله چې تمه لیدې نشې کینې ما درته داسې سلوټ کړی دی ځکه کنه چې زه ستاسو ډیر قدر کوم ډیر عزت کوم زمونږ آرمی ده که د لر ده که د بر ده زمونږ که فوج دی که د پاکستان دی که د افغانستان دی الله دې ورته خبره زمونږ د خپلو کې اتفاق نصیب کی او بل دې زمونږ خپلو کې مینه الله تعالی پیدا کی مننه کوم ستاسو یو جهان مننه کوم ښاد اوسئ آباد اوسئ تل تر تله خوشحاله اوسئ الله دې در باندې هغه خوشحالیانې راولي چې کومې خوشحالیانې ستاسو په سوچ او فکر کې هم نه وي ډیر ډیر مننه ادنان خان وروره اکبر شاه وی سلام علیکم اسلام اصغر خان وی چې رورې څنګه یې ټیک ټاک یم وروره خادم شاه وی چې آواز دې نه راځي هلکه آواز مې درځي وروره او کنه عطا خان وی سلامونه وعلیکم سلامونه ورپسې نورباب خان وی کنه چې د دبی نه سلام علیکم څنګه یې جی ټیک ټاک یم واسف الله وی چې آواز دې ولې خراب دی څه وجه ده یاره والله چې وجه خو هیڅ نه در ورجانه خو بس گاډی کې ناس یم کنه او کنه اصغر علی اسلام علیکم اسلام حضرت حسین وی چې اجمان چینا مال سره یو او ګلزمین بیا سلام کوي نه ګلزمینه وعلیکم السلام ګلزمینه رو په خیر راغلې ستړي مشي هر کله راشي او کنه عرفان وی کنه چې سلام جی که په سر دی درد وی نو توره چای وسکا وای وای نو چای کم د سوک بره ته پخوی خجی زمیر افغان وای کنه السلام علیکم السلام کو گجر وای چې پزړه می لو به کوي ډیر زور اور دی جانان نو بس دیو کړه خو راته ناراضی کنه محمد ابو زر وای چې سلام جی علیکم السلام ابو جاوید وای السلام علیکم عمران خانی په کار ده عرفان پټان ته پروگرام کې کله و عرفان پټان رو چرته نه ځان دی مکمل غیب کړه دی ښه والله چې بیخي تپوس نه کې زموږ د غریبانانو ښه او کنه زما د طرف نه ټولو انډیوالانو ته سپیشل سلامونه وایه ښه عرفان پټان وروره خادم شاه وی څنګه وروره نو ټیک ټاک یمه عمر فاروق وایي چې سلام جی دوبۍ نه وعلیکم السلام عطا خان یو جوهان مننه عطا خان وروره خوشحاله اوسې آباد اوسې کمال خان وایي چې سلام علیکم څنګه یې وروره ښه کمال خان کې سینه وعلیکم السلام بالکل ٹھیک ٹھاک یم او کنه واسف الله بچا خانی په کار ده الکه واسف الله تا ته په واتس اپ باندې یو میسج کوم خه یو پکچر ده تر علیکم په واتس اپ باندې د پروګرام نه پس ته ما ته واتس اپ باندې یو میسج پریک ده چې ما ته یاد وي خه نسیم وزیر و چې مسافر مشي په ما ګرانه که مسافر شوې تل به نه درځي خوبونه والله چې صحیح خبره دی وکه کنه او کنه دا ما وی چې دا زمانه ولې خوبونه تښتیدلی دي دا زه مسافر یم ځکه والله چې اوهو د دې خو ما ته اړه پته نه وه او کنه نسیم وزیر وروره کوکو جان وی سلام کوم جانې څنګه یې وعلیکم السلام ټیک ټاک یم اسرار عادل وی چې او کنه صادق خان وی چې سلام کوم جی وعلیکم السلام محمد طاهر وی چې پر ریاض کې صادق خان وی چې څنګه وروره ټیک ټاک یم ابو زر وی چې السلام علیکم وعلیکم السلام شیراز علی خان وی چې دمه څنګه پونې شو خجی ډمه اسلام څنګه موسی خجی شیر دغه شیر
څنګه شیراز علی روره خفن شي ګوره کنه اکثر ګوره زدل یو خبره وکم کچری یو مثال در کوم شیراز علی روره ز تاسو ماته لیکلی دی چې ډمه یا چې د هر څنګه خبره کړی دا نو زه په دې خفن شم زه خفه په دې م چې انسان کله خپل یو گاډی کې روان وي یا یو یوازې وي یا ورته یو گاډه ملو شي یا خپل ډرایور وي یا چا سره سواری کوي یا چا سره روان وي نو هغه به ډرایور ته وایي چې ډرایور ته څه یار دوست وي ډرایور ته خو خیر سوچ سوری نشي ویلی خو یار دوست ته ویلی شي چې یاره دا گانه ولګوه دا گانه ولګوه لګې تیزې کوه مستیانې کوي خو چې دلته زه لګیا یم داسې پروګرام کوم یا لایف پروګرام کوم نو په دې کې ماته ډیر خلک راشي داسې کمنټس وکړي که نه چې والله زما زړه خفه شي اول د ځان نه یو خبره ایستل دي بیا بل ته خبره کول دي نو که چېرې تا کې دا خبره وي نو پلیز هغه ته اول د ځان نه وباسه ته ځان نه سویل غواړې نو د رسول الله سلم رسول الله سلم امتي نو د هغه په شانتې ږیره پرېږده د هغه په شانتې کې سنت شروع کا دغه پشان دی کی دغه شروع کا د دعوت کار شروع کا نو هغه خبره ده ته اول ځان کې چینجینګ راولا بل ته مو آیا چې غلی کنه نو سوري خفه نشي زما په دې خبرو باندې زه ډیر ساده سي د انسان ما په زړه هیڅ غم نه لرم الحمدلله او نه دی الله ایډمن شکن خجی اته خان ډیر په زړه ډیر غم نه لرم خفه کیږی م ملګرو او زه چې کوم دی کنه خجی سوری خفه نشئ ملګرو زه ډیر ساده باده انسان یم زه چا سره خلا یا خبره نشم ګډول غواړی خو پلیز یو کار کولو نه مخکې اول ځان ته سوچ پکار دی چې انسان خپله څنګه وي خپله ځان کې چینجینګ راوستل پکار دی بیا بل ته ویل پکار دی چې ته داسې کار مه کوه خجی شاید شنګله وایي که نه چې سلامونه د سعودي عرب نه وعلیکم السلام سوال احمد وایي که نه چې سوال احمد وایي که نه چې یوسفزی ډیر ښه ډیره مننه عبدالرحمن وایي که نه چې یاره ته کراچۍ ته څنګه پوه نه شوم ته د کچېد باچا خان پاټۍ یې نو ښکاري خو داسې وای وای نو واصف الله زما ډېر خاص ملګری دی ده ته مې ځکه وایي چې په واټساپ تا ته زه میسج کوم زاهد خان وایي چې سلام څنګه یې روره خیر دی بالکل خیر دی روجانه وعلیکم السلام لاجبر خان وایي چې ایوان ډېره مننه میراج خاجی میرغز خان وایي کنه چې سلام علیکم سلام ابو ایان وایي چې ایم ډېر مننه او حامد خان زمونږ رور خاستر راغلی دی وایي سلامونه ګرانه زندگی ختیریږي بالکل ټیک ټاک وعلیکم سلام یو جهان مننه زبردست رور محمد صدیق وایي چې سلام علیکم یاره په خیر دی شیرینګ شړنګ شروع دی د لایک ډېره مننه پلیز ملګرو پروګرام شیر کړئ خپلو مینوالو سره خپلو ملګرو سره محمد اسماعیل وایي که نه چې ذوالفقار کیف بای واصف ته چې کوم پکچر لیږي نو ماته هم راولیږه هلکه زما خپل پکچر دی زه به واصف ته خپل پکچر لیږم او که نه او خفه نه شي ګورې ښه زه ذوالفقار کیف نیمه زه یم شهزاد احمد رحمان وایي چې سلامونه وعلیکم سلامونه واصف الله وایي چې هلکه څنګه وایي خلک به لګیا وي خپل پروګرام کوي ښه اوکې جی بالکل کوم به ښه جی تاریخ زمان وایي اوکې جی ډېره مننه عدالت خان وایي چې تم څنګه پوه نه شوم حکیم خان سلامونه وعلیکم السلامونه رحمت خکسار وایي سلام علیکم السلام رور جانه په خیر راغلی ستړي مشي هر کله راشي رور جانه رحمت خکسار یو جهان مننه ابویان وایي چې ایم ډېره مننه عبید رحمان وایي چې اوس تبلیغ مه کوه شوروشه خجی عبد الرحمن ډیره مننه بس پرېږدی حامد خان وایي بس پرېږدی نو بس پرې مې خود ورور جانه علی علی وایي چې نیور ګیو اپ برادرز یو ار گریټ بہت شکریہ سوری خفه نه شي علی خان ورور ځکه چې زه په انګلیش بالکل نه پوهېږم په ټکی هم ګل بچا وایي چې د ګلباچا وروره ته خو ماته پته ده چې ته د پلانکي ورکه د دیوبند مدرسې یو مولا نوم راته یېر دی او سوري خفه نه شي راته ښکاري چې د هغه زوی یې آصف خان وایي سلامونه ګرانه وعلیکم سلامونه رور جانه او عرفان خان وایي چې ډېر ښه یاره مسافري وروره ډېر سر کوي یا خجی حسین خان جهنم ډېره بالکل چې جهنم یقین
حکیم خان ډیره مننه، اور پسې وزیر وای سلام ډیر ښه ډیره مننه، این پی جانګیری وای کنه چې یو شعر ووایا مړه نه وم پرېږده وه. امیر ارمانی وای چې ستړی ژوند د مسافرو وای وای نو وای وای نو. صادق خان وای چې اے نو وای وروره حکیم خان ډیره مننه، او عارف وروره ډیره مننه، زه یم په سعودي عرب کې رور جانه. حضرت حسین وای چې ګلزمین شاه په مسافر ستړی کې اوهوهو مسافرۍ استری کوي رور، ورته څه ووایا کینسل زی وروره، والله چې ایثار نه شي ګورې، ښه ګورې چاغزه چاغزه، والله چې شاته ونه ګورې. زر زر ځان رسوه خپلو بچو ته، خپلو مینهوالو ته، خپلو ملګرو ته. حاجی مراد خان و اسلام علیکم السلام. حامد خان وی لکه چی حامد خان وی چی لکه نیش از مول نومی و رکنه از سوری یار خفه نشی یار، داسی کمیر سنو پکار خوزه خیر ده. حامد بای بخت زاده خان وی چی روزان السلام علیکم سنگه سلامونا پا بوجو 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 و برو برو کبول کرن. و علیکم سلامونا دو دبایی شارجه نده مرگی مرگی را سر ناسته، مرگر را سر ناسته، نومی ده نومی وخلا عبدالستار و سلام. و علیکم سلام عبدالستار رو را پا خیر را غلی استدی مشی هر کل را شیرور جانا. محمد صدیق وی چی یارا یارا انگور تیار دی که خوری جانانا فریق ده مړه ده تاسو اسی ست کوئی خوروئی خو بچا باندې نه کنه او کنه اسی ست کوئی هغه خبره ټیم پاس کوئی بس ست مړه لوګو خپل غاړه مخلاصه که سبب بیا سن وای خیر ده ز انګور اخ یواز یواز خړی خ زید خان و چې زر زر مو استړی بشي نه مړه نه ستړی کیږم کنه. خجیت خان و چې زما کمنټس ولی نه وای نو سویلی مې دي کنه وروره. ما عمر حیات وای کنه چې ایم شاه خالد سلام د سعودي عرب نه. وعلیکم السلام وروره. شاهد شنګله وای چې ته کوم ځای کې یې اوهو انبکس کې راشه بیا درته ووایم کنه. پلیز ملګرو ګورئ کنه چې زه کله پروګرام کوم نو په پروګرام کې ما چرته چاته کنزل نه ده کړی، چاته مې بد نه دی ویلي، چاته مې څه داسې خبره نه ده کړې چې په هغې باندې به څوک ماته غوسه شوي وي، یا به چا راته داسې خبره کړې وي، یا به که چا داسې خبره کړې وي نو ما هغه مایند کړې نه ده. نو درخواست کوم چې کله زما پروګرام وي نو چې کومو ملګرو باندې بد لګي نو هغوی تلی شي، ملګرو چې کومو ملګرو خوښ وي نو هغې دپاره بیا یو پیغام ورکوم که نه. ښه ګډانو کوم ځای دي سوابۍ کې وای وای نو خجي ورپسې به درته بیا درته وایم ښه په واټساپ باندې واسف الله او کنه. افضل خان وای ویری نایس فرند ډیره مننه. علی علی خان وای کنه چې خپل پروګرام جاری ساته د مسافرو دپاره او کنه. شما خو خبره مې نیمه کې پرېښوده، خبره مې دا نیمه کې پرېښوده چې کومو ملګرو باندې زما پروګرام زما آواز زما غږ بد لګي نو هغوی ته چې کوم ده نو تلی شي، او چې کومو ملګرو باندې ښایسته لګي نو هغوی ته به درخواست کوم چې زما پروګرام شیر کوي کنه او کنه. نصیب ولی وای چې سلامونه د ملیشیا نه، تاسو څنګه یی؟ خفه کیږئ نه؟ خفه کیږئ نه نه مړه نه خفه کیږم. وعلیکم سلامونه روزانه. اصغر خان وای چې باجه خانی په کار ده. عرفان پټن وای چې زه په نظام کې روان یم. په کوم ځای کې روان یې؟ لکه پسې کې روان یې سری خفه نه شي. ښه این پی یانګیر خان وای چې زه غنی د پیروړه مادر ته ووایي نو ډیره مننه. خجي وایي چې اسانه کله اشنا سترګې مې اشنا وای وای نو سوري خفه نه شي رور جانه. ابوذر وایي کنه چې په غوسه کې دې زما کمنټس شامل نه کړو ابوذر، وروره خفه نه شي.
افضل خان وجه سلامونه رو جانا ته څنګه یې نو ټیک ټاک وعلیکم سلامونه امیر ارمانی وای چې خپل خور د جنت پونت خوګه ده ګینه او ګړه تجربه کوم مسافر شوی ډیر مننه حکیم خان یو جهان مننه سکندر خان سلامونه قبول کا وعلیکم سلامونه رو جانا عرفان پټان وای چې سبا ما خام زما مل مشا وای وای عرفان پټان روره والله چې زړه خو مې ډیر کیږي کنه او کنه اتا خان تو ما ایڈمین کا کہنا اچھے خوزستہ پیج تا نشم رات لے جنت گول وای کنا چا لگا دا دا او کنا پکی زر زر وایا یارا ڈیرا مزے کئی نو او کنا حامد خان وچے لکھا دا جواد وادا دیشنا وای وای نو وای وای نو مڑا مونگا دلتا کیو مسافر یو یارا نصب خوندی دا ودنو یار مده خپل جانان مده خصو کو ډیر لري مسافر یو ارمان بو کې وخت به تیر یو بیا به جهان را پسې ګورې نه به یما والله چې اوس والله چې خفه شو کنه چې داسې د یارانو ودونه وي او مونږ پکې نه یو نو بیا خوند نه کوي حامد خانه کنه او کنه کمال خارو چې زه باچا خانه یم ډیر مننه بخت زاده وای کنه چې ستا ډیر مننه چې زمونږ نه دې واغسته شکریا ډیره ډیره مننه بغزاده وروره حسین افریدی نایس ډیره مننه او عرفان مینه وای کنه چې خفه کیږه مه ښه ګله یا به رسوا شي رسوایی نه مړه خفه کیږم نه حکیم وایي چې حکیم خان سلام کوم وعلیکم السلام ډیره مننه علی عثمان وایي چې طارق جمیل مه جوړیږه اوکے جی فضل سبحان اسلام رو وعلیکم السلام سکندر خان وای چې ولی زمانه خفه یې سه نه مړه تاسو نه چېرته خفه کیدی شم او کنه ادا خانه ډیره ډیره مننه تاته به زه طریقه وښایم کنه او کنه عمران رحیم وایي سلام علیکم ګرانه وعلیکم السلام سالین نومې علی نومې وایي کنه چې سلام علیکم سلام علی نومې او سید الله وایي کنه چې ډیره ښه د مسافرۍ ډیره مننه ډیره ښه د مسافرۍ ملګرو نن ټوپک دی ټوپک په پروګرام کې دا دی کنه چې مسافرۍ څنګه د ملګرو او څه پیغام ورکول غواړي خپل کشر کول ته چې کوم ملګري چې کوم کول والا چې کوم ماشومان سوري نه چې کوم نوی ملګري چې زمونږ کوم را روان دي د وطن ته نو هغوی ته څه پیغام ورکول غواړي د مسافرو په باره کې چې مسافرۍ څنګه ده او مسافرۍ څه حساب دی نو تاسو ماته کمنټس کولی شئ خپل پیغام ورسولی شئ خجی ورپسې راغلی دی سید الله وایي چې ډیر ښه د مسافرۍ ډیره مننه خجی نصیب ولی وایي چې زما سره ملګري دي په ملیشیا کې انو ملګری در سره څه کوي مړه ماته ووایه زه ته خجی وایي ملګری دي میراج خجی میراج پیر حمد شاه او ورپسې پیر حمد شاه او ورپسې طاهر داد نصیب ولی د ټولو ټولو ته زما طرف نه ډیر ډیر سلامونه روزانه عمران رحمان وایي چې او کنه نظیب برکې وایي چې اسلام جی وعلیکم السلام عرفان پټک وایي چې واپسې کوم پاکستان ته یو مهینه وخت ته بیا ورکو داسې کار وکړه کنه عرفان پټان وروره چې پلیز خفه کیږي به نه خو را روانې جمعې ته زما میلمه شه زما میلمه شه را روانې جمعې ته نو څنګه دې خوښه ده ما د طرف نه تا دپاره سپیشل روټۍ بندوبست دی نو که چېرې قبوله وي درته نو ګورې لازم به راځي په ځان به نه خلاصوې چې بس دا ما وخوړه نه زه به دله فون هم وکړمه خو ته اکثر فون نه وچتې که نه او که نه نو زما د طرف نه تا ته سپیشل را روانې جمعې ته انشاءالله روټۍ ده لازم به راځي ښه او که نه حامد خان وایي که نه چې وایه نو سم خفه شم نو وای وای نو سم خفه شم نو مړه ته بهڅه خفه یې زه ستا نه سیوا خفه شم زه خو درته وایمه چې مړه واړه واړه دي ودونه وکړل زه یې ورشي ودونه وکوي که نه مونږ خو لا ماشومان یو ابوزر وایي چې قدم راواخله یاره دا شامل که وای وای نو قدم راواخله او که نه قلم ډوب کړه خپله مینه کې صابره قلم ډوب کړه خپله مینه کې صابره بیل وینې خو ښه شعرونه نه جوړېږي زوید خان خاکسار کی طرف سے بہت شکریہ رور جانا
اخجی حضرت حسین وشی دا غضب غضب لیدو دی بلا واخلم دا سیمو گورا بلا غریبانان یو او کنا فرمان اللہ اسلام علیکم اسلام اسرار عدل وشی مسافری دیر سخت دا او کنا حامد خان وای کنه چې تا خو ځان نشنه ګټه جوړه کړې ده پرېږده مړه پرېږده مړه حضرت حسین وای کنه چې ته د کوم ځای یې وروره ډېر خوږ آواز دې دی زه د ثوابه یم ورور جانه جانزیب حسین وای کنه چې په ریډیو کان سے ہے یہ ریڈیو جو ہے نا سعودی عرب سے ہے عرفان پٹھان وچ اللہ دے دا سر دشمن ہم مو مسافر کوا ڈیرا ڈیرا مننا او دا خ پیغام دے رورا انشاءاللہ راضی بو عرفان پٹھان رورا گورے خز لازم خا او کا نزدیک سب دی پتا ما یما دا زیارت پشپا انشاءاللہ چی دل تکی موجودی ما سر پا کمرہ کی دا زیارت پشپا بانے خا او کا نا لگ ڈیر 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 سمد لب حامد علی وجه او کنه ته خو ډیر ماشومی ولا چې زتا د لوی لوی ښکارم سه او کنه اوس مې مغه فیډر کته کې خود مې چې را سه پروګرام مې کول نو فیډر مې کې خود کته زه غلا ماشومی ورشي ودونو کې عمر مې په شاکی کې ظالم مانو تاسې مګه وکنه حامد خان روره عرفان خان نو پرابلم ڈیرا مننا ڈیرا مننا ڈیرا ڈیرا مننا عدنان خان تے یو پیرا بیا ڈیرا مننا کوما عدنان خان سے یو جہان مننا بالکل جی دواگانا کی بمیاد ساتما تاسو خو زمون زان یای زمون ذکر یای زمون جانان یای دا ملک حفاظت کون کی خلقی تاسو منگا تاسو تا سلامونا پیش کو عدنان خان یو جہان مننا خزی خطا گدل تا دربار خری سرای نوم کلی تا نزی مڑا ورشا ہوا دا خوو که کنا بیا در نوم مر پشاکی گی وقتا با دی سپین شی بیا بسی که یه خجی انتظار افریده وی چی رورا سلام سوم را خیستا پروگرام ده یو جهان مننا چی رچا کمنٹس می پری خود دل داغی دا پار بخنا غوار ما عبید وی کنا چی واو کنا دیرا دیرا مننا خجی ور وی وی دا سر آگه ده خجی خجی حامد خان وای کنه چی لیڈران بدل تا بیا مونگا مڑا پریگ دا زد اس کمی لیڈری ما لیڈران خود تاس مڑا یارا خوی اس منو آمزنو مشران یه ورش یه داریم بامنو ودنو وکی مونگلا خو کئی نا وی نکو در تن سب که رور جانا گپ شپ ولګېدو ټوکې ټکارې وشوې مسخرې هم شوې مسافرو رونو سره مو گپې شپې وم لګولې خفه کېږئ به نه مسافرو ځکه کنه چې مونږ ډېر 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 مسافر خلک یو مسافرو زړونه اکثره نری وي نو زه راغلی یم تاسو دپاره تاسو سره مې گپې شپې ولګولې ټوکې ټکارې مې درسره وکړې تاسو ماته ویلی شئ چې پروګرام څو منټه وچلېدو مهرباني وکړئ خجي ورپسې راغلی ایاز خان ډېر خجي ډېره مننه خجی ور پسی راغله ده سید تیمور سلام و اسلام او کنه وعلیکم السلام ډیر مننه امجد امدد وی چاو کنه ډیر ډیر مننه حامد خان وی چې مړه راشه کنه چرته درشم رور جانا اسرار ادیر وی چې ګل شی رور او کنه امین ډیر مننه او ته خان وی چې ظالم کوم جی سلامونه کوم جی وعلیکم السلام زلام کوم دا څنګه لیکه حبیب الله وی هلو ډیر ډیر مننه مزاور سرنگ یی خجی صرف 44 منٹ ور اسی تو پروگرام
زمړه د ګنټه به برابر کو سیدا څنګه مخوخه ده ما خوې بندو مې خو زه ګنټه به برابر کوم کنه او کنه عبید ډیر مننه جان سید وی هاي ډیر مننه او دور افیار وای کنه چې السلام علیکم و علیکم سلام انتظار افریده وی چې روزان زما سره ملګری دی او وطن دوست او مجید او عمر ستاسو پروگرام خوند درې اخلي نو زما له طرف نه وطن دوست او مجید دا او عمر ته ډیر ډیر سلامونه وای روزان او کنه ابو زر وای چې 42 منټ ډیر ډیر مننه خاجی حامد خان یو جهان مله صادق خان و چې مزید او ډیرې د پروګرام بند نکي وای وای نو ولي بند نکما حکیم خان و ډیر مننه مؤمن نومان نومان شاه وای کنه السلام کوم وعلیکم السلام بے وفا جانانو اسلام جی وعلیکم السلام رورا امجد یو جهان مننه حکیم خان یو جهان مننه عدنان خان وای کنه حامد خان وای چې دی پیژنې لکه څوک یادې څوک وپیژنم عاطف خان وای چې څنګه یې ګوله ټیک ټاک یم کنه او کنه ادور افیار وای چې الله دې نظر اوساته ډیره ډیره مننه ادور افیار څوک تیر نه هلکه ومې پیژندو یوره او کنه حکیم خان ډیره ډیره مننه ادور افیار یو جهان مننه کوم لکه په خیر راغلې کلیوالا سرنگ ای ایستا پسر آمچه دوی چه ایستا پسر سابون و هم نو راشه کنه تک تور شوه لدیر خیرن دسو کو یارا خاجی جاوید خانوی چه که خاجی سوری یارا لگ بیٹو که ایستا بار الو نفس مکان هوا ايوه ايوه نزل انت نزل سبي سياره في موجود هنا بس هو صوبة خاجي ما ده برا خوي عرف يا عرف رورا ديرا ديرا مرنا كاكاجي سماتو المسجنا مبري خود السوري خفرش جاويد رورا بس ما ده برا خوي اجازة رور جانو زكا كانا چه ديوتي راغا او ورپسي ورپسي خلق هم راغا خا ما تراكي ما ترخه اجازه د خپل ټیم سره دواګانو کې مډیر ډیر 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 یاد ساتي او ډیر مننه کوم یو جهان مننه کوم ملګرو چې زما پروګرام وکتو ویکتو خوندونه دنه واغستل او وایوري دون نو غي یو جهان مننه خوشاله وسي آباد وسي چرته چې هم یي په دواګانو کې مډیر ډیر یاد ساتي ما ترخه اجازه تاسو رور تاسو قربا تاسو مینول شهزاد احمد